طالبان وای بدخشان کې د مقاومت جبهې څلور غړي وژلي دي. سلام ستړي مشي، وخت مو په خیر. په لوی افغانستان چینل کې د تا خره غلاس وایم. د نویو تازه خبرونو لپاره لوی افغانستان چینل سبسکرایب کړئ. طالبان وای بدخشان کې د مقاومت جبهې څلور غړي وژلي دي. بدخشان کې د طالبان د امنیت چارواکي وای د دغه ولایت په تګاب ولسوالۍ کې د چاڼیز عملیاتو په ترڅ کې د مقاومت جبهې څلور غړي وژل شوي دي. د باختر دولتي خبري اژانس د خبر له مخې دا پیښه نن سه شنبه د جوزا په 10مه نیټه رامنځته شوې ده. په بدخشان کې د طالبانو د اطلاعاتو فرهنګ رئیس معزالدین احمدي د دغه خبرې په تاییدولو ویلي چې په دغه عملیاتو کې د دوی د هوایي ځواک قمندان هم شمول درلود. د مقاومت جبهې تر اوسه د طالبان دې ادعاو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی. دوستانو، دا زموږ د دې ساعت چمتو کړی خبر. تر بیا ښې چارې.